په خیر راغله او د زرغون افغانستان په دې ټورنمنټ کې خوښ وي چې سره یو ځایو ډېر ښه لوبې په مخ کې لرو او ډېرې مهمې لوبې دي د عبید تنیوال دغه توپ در سره کړ مګر د پوینټ په تر باندې کټ کټ سنات څخه خالیګا موجوده وه په وروستیو کې د بال مخه نیسي او په وروستیو دو توپونو سره څلور منډې ذهني ښه توپ اچونه وکړي له بلې خوا د لوبغاړو د ټولو هغه اړخونو سره بله د بال ښه انداز سره کټ کیږي او ډګر ساتونکی په نیولو کې ناکامه راځي او د څلورو منډو لپاره پوینټ دغه بال ولوبېده تونکی دننه کور ته راوغوښتل شو شاټ هڅه وه بهترین شاټ و دا ځل آن صاحب د درویش له لوري ښه ځواب ورکړل شو هماغه فیلډر چې وړاندې په ډیپ کور کې و دننه کور ته دننه شوی و ډېره زبردسته څلوریزه وه او په دې توګه نه نوي و ته د یو غټ اننګس په تکل باندې راغلی او دلته ښکلی لا جوابه کور ډرایو ډګر ساتونکې نه توانېږي چې بال ونیسي او بال د بونډري لاین نه بهر د څلورو منډو لپاره فرنٹ فوټ سره لاړو درویش رسولي او د بیټ په منځنۍ حصہ باندې دغه بادو لوبه او بالاخره صدور زی ترلاسه کړه ځکه سید شیرزاد یو ځل بیا او دلته درویش رسولي د بیټ خاموشي ماته بال د باؤنډري لاین نه بهر د څلورو منډو لپاره صحیح مډل کو د بیټ په منځنۍ حصہ باندې درویش اثر کور ڈرائیو کې سٹایلش انداز سره په ډیر بهترینه توګه دغه بال د باؤنډري په لور د څلور منډو بدرګه شو څومره زبردست او شاندار کرکټ د یونس خان د هماري او قیادت لاندې دا به اوس ډېره زیاته اساسي وي چې اوس خپل کرکټ دوی دوامداره وساتي نیمه سلیزه کې به دغه سیالۍ کې درویش رسولي د خپلې توپوهنې په لړ کې له شهزاد محمدي نه وروسته د لوبډلې لپاره وکولی شول چې 50 منډې بشپړې کړي او له بلې خوا بیا څلوېښت اوره هم بشپړ شوي دي په سیالۍ کې آیا څلور ورځنۍ لوبو ته ټیسټ لوبو ته تاسو انتخاب کوئ یو ځل بیا هم د ښکلي شاټ شاهدان یو بال د باؤنډري په لور د څلورو منډو لپاره په ډېر ښکلي انداز سره یې بال واخیسته د اکسټرا کور په لور باندې د څلورو منډو لپاره واقعا چې یو ښه شاټ و د درویش رسولي لوري ویری ویل اینڈ سٹل آن دی کریس نیډز ٹو فینش ویل دس ٹائم پلیډ اٹ ٹو ڈیپ مڈ وکٹ and the ball will go for a maximum great shot by Darwish Rasooli pulled it nicely waited for the ball to get onto his fourth list 100 excellent delivery token outside edge clean bowled I think it was got a wicket on his very first delivery good start of the bowling by Syed Sherzad as I was talking about him that he didn't get any wicket in his spell this was his first